السلام علیکم ملګرو عمر ایوب د پی ټی آی جنرال سیکریټری یو ډیر اهم وارننګ جاری کړی دی هغه خلکو د پاره کم خلک چې آزاد ولاړ دي او پی ټی آی سره تعلق لري په هر حلقه کې ډیر خلک آزاد ولاړ دي چې صرف یو سړی د هر حلقې نه د پی ټی آی د طرف یو درې دی شي خو دې نه علاوه د پی ټی آی د کم کس پی ټی آی له پی ټی آی د طرف چې چاله ټیکټ ملو شي دغه نه علاوه نور خلک هم آزاد ولاړ دي چې دغه د پاره د پی ټی آی جنرال سیکریټری عمر ایوب یو ډیر اهم وارننګ جاری کړی په دې باندې ډیټیل سره خبره کوو خو بل د عمران خان وکیلانو اسلام آباد های کورټ کې درخواست دایر کړو جی چې د عمران خان جیل کې کم ټرایلز روان دي داغه قانوني تقاضي هم برابر نه دي او طریقې کار هم غلط دي چې پاغه درخواست باندې دو رکنی بینچ فیصله کړی دا څه فیصله کړی دا پاغه باندې هم ډیټیل سره خبره کوو بل احتساب عدالت کې د نواز شریف زرداری او د یوسف رضا ګیلانی په توشخانه کیس کې سنوي شوې ده چې هغه کې هم یو عجیب ټرایل شوې دي چې هم ګورای له سنگ ریلیف ملاويږي بل طرف ته د عمران خان چې کم کیسونه دي سنگ کنټینیوسلی هر وس پاغه باندې ټرایل هر وس پای کې سنوي کیږي او دا خلکو لګور سم نشي ویل کیږي نو په دې باندې هم ډیټیل سره خبره کوو د درې غټ خبرونو دا سره په دې ویډیو کې ډیسکس کوم ټونه پیله عمر ایوب چې کوم دی د پی ټی آی جنرال سیکریټری کم غټ وارننګ جاری کړی دی ګوره هر حلقې نه آزاد امیدوار ډیر زیات ولاړ دي چې هغه کې هر حلقې نه بس صرف یو کس د پی ټی آی یو دا نور چې کم آزاد دي نو هغه آزاد خلکو د پاره چې هم پی ټی آی سره تعلق لري خو تر اوسه پورې الیکشن ته ولاړ دي خپل ځان دستبردار کړی نه دی مطلب د خپل ځان د الیکشن نه ډراپ اوټ کړی نه دی نو په دې وجه باندې عمر ایوب چې کوم دی دا وارننګ جاری کړی دی چې تاسو خپل ځان د الیکشن نه ډراپ کړئ او کم سړی چې موږ ټیکټ ورکړی دغه سړی سپورټ کړئ د سره الیکشن کمپین چلوئ او که چېرې تاسو داسې نه کوئ نو تاسو داسې شوئ چې تاسو د پی ټی آی اوټ خرابوئ نو بیا به ستاسو خلاف موږ هم اکشن اخلو د ستاسو چې د پارټۍ کم ممبرشپ دی او موږ کمپلیټلی ختمو جی دای ولا غټ وارننګ ورکړی عمر ایوب او دا صحیح خبره هم ده بل طرف ته عمران خان وکیلانو اسلام آباد های کورټ کې دا درخواست درکړو چې عمران خان په جیل کې کم ټرایلز روان دي دا غي قانوني تقاضي برابر نه دي او طریقې کار هم ټیک نه دي نو اوس په هغه باندې عدالت کې فیصله هم شوې ده عمران خان وکیلانو خپل دلایل پیش کړي وو بل طرف ته پراسیکیوشن چې کم دی د عمران خان چې کم مخالف وکیلان دي هم خپل دلایل په هغه باندې پیش کړل چې جج صاحبانو دواړو طرفو له دلایل اورېدلې دي او فیصله محفوظ کړي ده خو سناو کړي نه ده استاد سلام معلومه ده چې جج عامر فاروق په فیصله کله سناوي کله بنو سناوي الیکشن نه پسې سناوي الیکشن نه کال پسې سناوي اړو پته نه لګي جی خو فیصله فلال محفوظ شوی دا خو سناو شوی نه جی اوس احتساب عدالت کې چې کم کیس لګیدل د نواز شریف د زرداری او د یوسف رضا ګیلانی په توشخانه کیس کې دا نر زرداری یوسف رضا ګیلانی او نواز شریف دوی هم د توشخانه نه غټ غټ گاډي وکړي چون کې گاډي جدد هم نشته او دوی بیا هم توشخانه نه گاډي اشتلې دي نو په دې باندې هم کیس جوړو چې دا کیس 13 فروری پورې ملتوي شو جی مطلب د الیکشن نه پس پن بیا په دې باندې ټرایلز کیږي نو که بیا د حکومت راغلی د نواز شریف حکومت راغلی نو بیا په دې ټرایل جو شي اسکلا ومن شي که د زرداری حکومت راغلی نو بیا په دې ټرایل کیږي ډیره مشکل ده که ټرایل کیږي هم خدای په حق کې به فیصله راځي به ځان له لارې واره کړي جی نو او بل طرف لکه د عمران خان تاسو کیسه وګورئ نو څومره تیزی سره روان دي هر ورځ په هغه باندې ټرایلز کیږي هر ورځ په هغه باندې سنوي کیږي ډیر تیزی سره د عمران خان کیسونه روان دي که توشخانه ده که 1 میلیون پاونډ والا کیس ته که هر یو کیس ته پای کې په عمران خان باندې روزانه سناسه مطلب سنوي کیږي کې سونه چې کوم دیغه ملتوی کیګو میاش پس دغه تاریخ 13 فروری باندې په دې کیس باندې مطلب د فیصله سناوي یا فیصله سناوي نه فیصله ټرایل به فیصله کله سناوي کی دغه اړو پتن لګیږي نو دا اپډیټ سو په دې ویډیو کې د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.